بسم الله الرحمن الرحيم. سيلز باندې خبر کو سې شو. سيل خو تاسو پوهیږئ چې دغه یونیک خانې ته ویل کېږي، یو خانې ته ویل کېږي سيل. اوس دلته راځم، بعضې وخت موږ سره په ټیبل کې د یو سيل د راوستو ضرورت پیښیږي، بعضې وخت دغه د ډیلیټېدو ضرورت پیښیږي، بعضې وخت د یو شیټ راوستلو ضرورت، دغه د ډیلیټ کولو ضرورت پیښیږي. نو دغه ټول کارونه تاسو کوم ځي کې، یعنی سيلز کالم رو انزرت کول، سیلز کالم رو ډیلیټ کول، دا ټول کوم ځینې کېږي. دې اسه مثال وکړم، تاسو رم نه ټایم ډیر لګي، تاسو داسې فرض کړئ چې دلته فار ایگزامپل موږ سره د یو ټیبل، لکه دلته زه اخلم ما آی ډي صحیح شو، دلته مې نیم واغستو، په دې کې مې پروګرام واغستو، فیس مې ورته واغستو، او دلته مې ټایم ورته واغستو، فار ایگزامپل ډیش مې واغستو سمپل. او دا تاسو په دې کې ډیټا سو کړه انټر، زویم چې دغه ځای کې ماته د یو کالم ضرورت پیښ شو، دلته په دې ایریا کې چې پیښ شو راته ضرورت پیښ شو د یو کالم، صحیح ده. یا فار ایگزامپل تاسو دلته ګوره آی ډی شروع کړله د دوو نه، په څو نه مو شروع کړه دوو نه، تاسو دلته شی ضرورت دی یو آی ډی، او نمونه تاسو ګوره صحیح لیکلی فار ایگزامپل اخر عمر ټیبل جوړ شو دی فیس شو، او دی فار ایگزامپل شی شو دی ٹائم شو، او دل ترازم فار ایگزامپل دی ڈیٹ شو. اسے مثال ورکم سید، او دل تبدل سو لیکن 3 دا تاسو دسی راوس، دل تایم چی دا ایڈی خو باید دا یو نا سٹارٹ شکن، نزویم چی دا یو شو دا دوهم شو، یعنی علی احمد خان دا سی نمونی تاسو سیش دوهم دریم سلورم، دیدی که دا یو سیل ضرورت دی ماتا، سشی ضرورت دی دا یو سیل. نو زه به راشم دلته کمپیوټر ته به ووایم چې ما څه وکړه انزرت، څه شی انزرت کړه سیل، وای سیل خو به انزرت کوم د دوو سره څه وکړم دې سره، نو زه ورته وایم سیل شفت، شفت سیلز ډاون، دې نه لاندې چې کوم سیلز دي دا ډاون لاندې ښکته ده، نو راوش چې څنګه دې اوکې، نو ګور یو سیل درته راوستو کنه، یو خانه اضافه کړه، خو دغه سیل سره څه وکړل دا دلته چې دا دوم هغه ډاون موو ښکته یې څه وکړو درته، تاسو کولی شئ دلته اوس ورته ورکوئ آی ډی نمبر 1. یا مثال په طور دغه ځای کې تاسو ته د یوې رو ضرورت راغی، دلته د یو رو ضرورت راغی صحیح شو، نو تاسو به دا سلیکټ کړئ او دلته به راشي انزرت، انزرت کې به څه ورته واخلئ رو، د یو رو ضرورت موږ ته راغی مکمل یو رو مې څه وکړه انزرت. یا د یو څخه زیات ضرورت تاسو ته راغی، نو بیا به تاسو انتخاب څه وکړئ زیات وکړئ، دومره رو مې پکار دي انزرت ته به راشي روز به ورته واخلي، نو ګورم همدومره روی څه وکړو موږ ته په دې کې زه ورته یم چې ما نه خو دلته فادر نیم پاتې دی که نه، نو یو کالم زما ضرورت را یو کالم بسته، نو دلته به راشي انزرت او څه به ورته واخلي کالم، د یو څخه دې زیاتې کالم یې پکار وي انتخاب ورته وکړه چې څومره کالم یې دې پکار وي انزرت ته به راشي او څه به ورته واخلي کالم، په هماغه اندازه به سرته راولي کالم. او که چېرې ستاسو د یو شیټ ته ضرورت وي، لکه فار ایگزامپل دلته تاسو کولی شئ دې ځینې هم شیټ واخلئ، تا خو تاسو ویلی وو کنه، او کولی شئ دلته داسې هم وکړئ شفت ونیسئ اف 11 بټن دی شارټ کټ دی، شفت اف 11 سره هم تاسو کولی شئ چې څه وکړئ شیټ سره راوړئ صحیح شو، نو دې ځینې هم تاسو کولی شئ چې څه وکړئ انزرت ته راشئ، ګوره اوس دلته ولاړیم دریم نمبر شیټ انزرت ته راځم، او ټایم چې ماته یو شیټ راوړ په دې باندې کلیک کوم، نو بلې څه وکړه ګوره اتم نمبر یو موږ سره شیټ راوست. ډیلیټ د دې خلاف کار کوي، لکه ګوره دلته زه راځم دې جنې پورې کالم مې انتخاب کړ ډیلیټ، او تم چې کالم راته ډیلیټ، دلته راځم دا رو مې انتخاب کړ او ډیلیټ ته راځم، او تم دا رو څه وکړه ډیلیټ، دغه یو سیل او تم څه وکړه راته ډیلیټ، ډیلیټ ته راځم سیل، وای دا خو بس ډیلیټ کم، وای دلته خدا مو سره خالی پاتې کیږي، دا یو سیل چې لري دا څه مو سره خالی پاتې کیږي، نو څه وکم، او تم دا لاندې چې کوم سیل دا برو خېجو، نو دا آپشن، او کته شي نه دا خي طرف ته کوم سیل دی دا دې طرف ته موو، نو بیا به دا آپشن ورته اخلي، زه هم شي نه دا لاندې سیل بره څه وکړه موو، چې څنګه دې اوکې کنه ګوره هغه سیل ډیلیټ کو، او دا ښکته چې کوم سیل وغه څه وکړه بره موو کړه پښ، دا شیټ ډیلیټ اول غوړم دا دوهم دلته بره شي، او ډیلیټ شیټ باندې وسو کې کلیک، دا هم ډیلیټ هم دابل دابل هم، نو شیفت بټنه بده سره ونی شي شیفت، دا می ټول سلیکټ کو او دلته راځم ډیلیټ شیټ ټول می سو کړ په یو ځل باندې ټول ډیلیټ وای، کومه بټن بنی سي شفت بونی سي ټول به انتخاب کړئ، او هغه بسو کې تاسو ډیلیټ وکړئ پښه بری باندې.
بل په دې کې موږ سره شری فارمیټ فارمیټ دا ډیر مهم دی دا ټول انتخابوم کلیئر کمانډ تر ازم الټول می سو کړ ختم ال دې کلی دی فارمیټ کې هایټ هایټ پويږي هایټ وی ارتفاع تستول کیږي ارتفاع ستول کیږي رو ته ها دا ګوره دا یعنی زه کالم ته ارتفاع نشم ورکول صحیح شو کالم ته زه څه ورکول شم پراخواله ورکول شم کالم پراخه کول شم کالم ته ارتفاع نشم رو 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 ته زه پراخواله رو څه کوم رو ته هایټ ورکول شم ارتفاع نو څو طریقو سره کی ګوره مثلا تاسو راځي لومړی رو ته د دې سایز ځان یو دا طریقه ده لومړی کالم دوهم کالم د لومړی او دوهم کالم په منځ کې به دا ماوس راوړي کلیک بوني سی او دا به سی سوکي برابر یو دا دې سیش بل اوم د لومړی کالم باندې به رائټ کلیک وکړي دلته لیکلی رو هایټ ګوره ویټ نه راځي دلته ویټ دا به سلیکټ کړي او دلته ورته ولیکي فار ایگزامپل لیکم چې 50 چې لیکم 50 انټر مې کو سمر رو هایټ او تور کو 50 پوینټ سی ورکو هایټ یا اوم د رو انتخابوم فارمیټ تر ازم او رو هایټ ورته اخلم څور داخلم رو هایټ څومره فار ایگزامپل 100 چې څنګه انټر کوم نو څومره ارتفاع ورته ورکړه 100 ارتفاع ورته ورکړه تاسو دلته یو لیکنه وکړه فار ایگزامپل روحان روحان می لیکل می وکړو او دلته راځم د دې سایز می سوکو زیات زویم وعلیکم السلام زویم کمپیوټر ته چې دې ته هایټ ورکا خو د سم مطابق د ټیکست مطابق یعنی دا ټیکست چې څومره زیات وي په هغه اندازه ورته تصور کا هایټ ورته ورکا زه به دا سلیکټ کوم فارمیټ ته برشم اټو فټ رو هایټ اټو فټ معنی اټومیټک فټ کا د سم مطابق د ټیکس مطابق څه شی فټ کا د رو هایټ راته فټ چې زه څنګه کلیک کوم ګوره چې څومره تاسو ګوره رو اضافه کوي هایټ ټیکس هغه سایز په هغه اندازه به د رو هایټ ورسره څه کیږي اضافه او که چیرې تاسو کموي نو دا به څه کیږي او ګوره که چیرې تاسو داسې کړي وي داسې لیکل لیو کړه کنه او دا یې سلیکټ کو فار ایگزامپل دلته دې سو کو صحیح شو او په دې کې ګوره تاسو ورته لیکلو اوس راځم د دې فرنٹ سایز کموم ګوره د فرنٹ سایز مې کم کړو درو هایټ کمیږي نه ځکه نه کمیږي مونږ ورته اټو فټ نه داغسته چې کله دې اټو فټ واغس اوس کمیږي اوس کته اضافه کوي د فرنٹ سایز اضافه کیږي او که چیرې کموي څه کیږي کمی کالم ته فټ ورکوم ویټ ویټ وي څه ده په ما غنده ګوره په اف کالم باندې برایټ کلیک وکړي ورته ان دې ته ویټ ورکو څومره ویټ ورته ورکې فار ایگزامپل 50 انټر مې کو نو 50 اندازه باندې یو دا طریقه شو یا دلته لازم د کالم د اف او جی په دلته ودرې ګورې یعنی کچېری اف کالم ته هایټ ورکې د سینې شي ته دلته ودرېږي دی جی کې ودرېږي ګورې ا کالم ته هایټ ورکوم دلته نشم راته نو دلته لازم نو هر کالم کم طرف ته خي طرف ته برازي دلته بکلی کو نیسي او دونه شي سمره هایټ ستاسو خوخ وي دلته څه کولای شي هایټ ورته ډیفاین یا دلته لازم ګورې او په فارمیټ باندې کلیک کوم او دی جی کې ورته خلم کالم بیت سمره زورت لیکم 8.4 8.43 دا د دې ډیفالت څه شری ویټ پوه شو پرې باندې او کته وچ نه د څه وکړه اټو فټ رو هایټ یعنی ګوره لیکل تاسو د هایټ د دومره او ویټ د دومره راوسته او لیکل د دومره کړي کمپیوټر ته ګوره چې څومره لیکل وي د هغه مطابق دې تصور کا دې ته ویټ ورته ورکا نو دا براشي ویټ ورته انتخاب کړي سوري اټو فټ رو ویټ ورته واخ کالم ویټ چې څنګه زه په دې باندې کلیک وکم نو ډایرکټ سو وکړي یعنی د هغه ټیکس مطابق دې ته ویټ ورته ور او ډیفالت ویټ دا معنا ورته سو یورو راوړی کنه دې کې ډیفالت ویټ موږ سره سو دی یو شیټ میرا اوس ډیفالت ویټ 8.43 دی زه غواړم چې دا ډیفالت ویټ د دې چینج کوم سو دی زه ورته دا ماته 15 راول چې څنګه انټر کوم نو ګوره ډیفالت ویټ سو شو 15 یعنی په دې شیټ کې څه سمره کالمونه دي د هغه ټولو سایز سمره راغی اته څو پنځل لس راغی صحیح شو مخکې څه شو اته اشاري یا فار ایگزامپل درته چې دا ماته 50 راو انټر کنو د ټولو کالمونو سایز شیر راغی یعنی کچېری کنټرول ویلی سی او اخري سلایډ هغه ته راځم کالم ته نو هم دلته شی دی 50 دی او کچېری زل لومړی کالم ته راځم هم څه شی د موږ سره به ته دا تبديل اول غواړي دلته براشي ډیفالت ویټ ته او 8.4 څه شی ورته واخلې 3 ورته واخلې 8.4 3 ورته واخلې انټ بیرته سو شو خپل نورمال حالت ته راځي بلې څه شی لیکلي ګوره که په یو ټیم کې تاسو غواړئ چې د زیات سیلونو هایټ ویټ سو کې د زیات کالمونو ویټ نو تاسو برابر شي ګور دلته ښا دا چې کله دا علامه راغله د ا په کالم باندې ودرې دم کړه
کلیک به ونیسئ داسې سلیکشن به کوئ او دې پورې به دا ټول څه وکړئ داسې انتخاب او بیا دلته ګوره د خپلې خوښې اندازې ورته څه ورکوئ زیات ګوره دې سلیکشن کې باید فکر وکړئ داسې نه چې تاسو دلته راشئ او داسې سلیکشن وکړئ اوس که چېرې زه راځم دلته صرف څه کېږي صرف د ایس کالم سایز موږ سره شی شو دې ته راځئ دې ځای ته به راځئ او چې څومره هایټ ورته تاسو ورکول غواړئ یعنی د یو نه زیات تاسو کولی شئ رو ته هایټ ورکوئ د یو نه زیات کوره فار اگزامپل د دې روګانو هایټ زه غواړم چې څه وکړم زیات کړم دلته به راشو د ټولو هایټ مې څه وکړو زیات ورسېدی دې باندې اوس راځو دلته لیکلي ویزیبلټي ویزیبلټي معنی ښکاره کول دلته تاسو کولی شئ چې کالمونه هایټ او یا څه وکړئ دلته رالم دغه کالم مې سلیکټ کړ کمپیوټر ته وایم فارمیټ او فارمیټ کې ورته اخلم چې هایټ کالم دغه روګانې مې انتخاب کړې کالم ته راځم او ورته یم هایټ څه شی هایټ رو سوري رو او دغه شان نهم نمبر شیټ دی دې شیټ ته زه یو نوم ورکوم فار اگزامپل ډی او ورته یم چې دا ماته څه وکړه هایټ کا څه شی شیټ راته هایټ شیټ یې څه وکړو اوس تاسو راځئ خپله ډیټا کتل غواړي صحیح شو دا په دې خاطر چې ستاسو ډیټا څوک ونه ویني صحیح شو فارمولې دې اپلای کړې ستاسو فارمولې څوک ونه ګوري صحیح شو یا فار اگزامپل تاسو یو ډیزاین جوړ کړی تاسو یې زما ډې کاپي څوک ونه کړي هغه موږ څه کوو هایټ کو دلته راځم فارمیټ او فارمیټ کې په هایټ راځم ګوره دوهم دوهم پارټ د لومړی پارټ او داسې شو دوهم ان هایټ شیټ اول خو هغه شیټ زه ان هایټ کوم چې کوم یو شیټ دی د ډی ډی په نوم سره یو شیټ اوکې دا خو راغی اوس وګورئ د جی او د ایل په منځ کې دلته هایډنګ شوی دی د کالمونو دا دواړه به سلیکټ کړي او ګوره ته ښکاري ته جی پسې باید موسر شي راشي ایچ راشي کنه ایچ نشته ډایرکټ ایل ته خبر تلی نو دا معنی چې دلته هایډنګ شوی دا به سلیکټ کړي او هن هایډ ته به راشي کالم ورته دا شان ګوره د وو او سوال لسو په منځ کې هایډنګ شوی دی کنه نو زه به راشم دا روګانې به ورته انتخاب کړم دواړه او ان هایډ کې به څه ورته واخلم روز به ورته واخلم نو بیا ته څه وکړم زه دا ان هایډ کړو صحیح شو رینیم شیټ دغه شیټ نه نوم ورکول غواړم رایټ کلیک وکړه یا دلته راشه او ورته ولیکه فار اگزامپل مای پرسنل ټیبل یا شیټ هر شی شو ولیکي صحیح شو کنه ډیټا نو دا مې ګوره څه وکړو دیتا نیم ورته بلې لیکلی دي موو اور کاپی شیټ تاسو ډیر زیات شیټونه راوسی دلته نیم شیټ راوسی دلته دلته زه غواړم چې دا څه وکړم موو کوم دې نه ویسم څه ته کم یو شیټ ته وړل غواړي فار اگزامپل زه ورته موو کا کوم دیتا موو شیټ 1 یعنی ګوره د شیټ 1 نه مخکې راواله بیا راځم دلته ورته چې دا ته موو کا کوم دیتا موو کا موو ټو اند اخر ته یوس یا فار اگزامپل زه ورته چې دا بیرته ویسم موو موو ټو 1 اول ته یوس که غواړي چې دا دلته وي او دا دی اخر کې هم وي نو بیا څه وکا یو کاپی ته نو موو دا یو کریټ کاپی خو کاپی کوم دیتا ویسا اند اخر ته یوس نو شیټ نمبر 1 دلته دی شی مای پرسنل شیټ دلته دی او دلته مې هم څوک دی یو کاپی راوستله صحیح شو او کته چې نه د دغه شیټ یو کاپی په یو نوی ور بک کې راته راوړل د دې شیټ کاپی په یو نوی بک کې راته راوړل نو تاسو برا شی موو اور کاپی کریټ کاپی خو دلته وسو ته خپل بک چونه کم یو ورته والی نیو ور بک دا په یو نوی ور بک کې راوړل اوس وګور یو نوی ور بک راته جوړ او په هغه نوی ور بک کې د دې شیټ سره راوستل کاپی یعنی په خوانه ور بک زمونږ هاغه یو دی دا موږ سره یو نوی ور بک شو صحیح شو بل د موږ سره ټیپ کلر ټیپ دغه برخه ته ویل کیږي دا شیټ ته دا ګوره دی دې حصے ته کوم کلر ورته ول غواړي دا به سلیکټ دلته راځم ورته چې دا ری ټیپ کلر واخلي دسو وګوره د دې شیټ ټیپ کلر موږ څه شو دا شان دا شیټ ته سلیکټ کوم ټیپ کلر ورته فار اگزامپل دسو وګوره د دې ټیپ کلر څه شو یاد تر اعظم فارمیټ ته او دلته ټیپ کلر ته ساخلم دسو چې کړه تاسو راځي ټیپ کلر څه وس دې دوی ټیپ کلر یعنی فرض به دین اسانی سره موږ معلومو چې زما شیټ کوم یو دی ها کلر تاسو ته ورکو د کلر په واسطه تاسو فایند اوټ کولای شي چې کوم شیټ کې زه ولاړم او کوم شیټ باید زه وکم پرې باندې پوه شوي بل له موږ سره پرې کې پروټیکټ شیټ د پروټیکټ شیټ په واسطه باندې تاسو خپل دغه ورک بوک یا دا شیټ ورک بوک نه دا ورک بوک ته صحیح شو په ورک بوک کې صرف یو شیټ ته تاسو پروټیکشن لگاولئ شي مثال به تاسو دا زما شیټ دی زم چې زما د اجازه نه دی کې سو کار اجازه نه بغیر دلته براشي پروټیکټ شیټ باندې بسو کې کلیک او دې ته بسو ورکې
پاسورډ به ورته ورکې اے او اے یوازې اے نه خپل نوم ورته ورکې ټلیفون نمبر وي هر څه پاسورډ هر قسم ته دا مې څه وکړه سیف اوس یو کس راځي بل ته سیف ته ضرورت نشته لیکل کوي لیکل کولی شي لیکل کولی شي نه ڈیلیشن کولی شي نه هیڅ کار نشي کولی پوه شو په دې باندې خو که چیرې دا وایي چې زه فار ایگزامپل راځم او دا ان پروټیکټ کړنو چې کله ان پروټیکټ باندې کلیک کوي څه دي نه غواړي بس ولته انتخاب کیږي انتخاب کیږي صحیح شو پاسورډ به هغه څوک ورته ورکوي چې چاته پاسورډ شوي یاد نه چې پاسورډ ورته یاد نه اوس وګوره که زه راځم فار ایگزامپل ڈیلیشن کوم او که زه فار ایگزامپل انزرشن کوم زما مخه څوک نشي کله چې تاسو دا پروټیکټ کوي مثال په طور پروټیکټ دیکھو نو ګوره اوس انتخاب کیږي که نه زه یم پروټیکشن ولګوه داسې پروټیکشن چې انتخاب دې هم څوک نشي کولی څه دې نشي کولی انتخاب دې هم څوک نشي دلته به راشه پروټیکشن باندې به کلیک وکړم د دې دواړو آپشنونه به څه وکړي چک به ورنه ختم کړي اوکې اوس وګوره که یو کس راځي انتخاب کوي انتخاب هم نشي کولی کولی شي انتخاب هیڅ کار نه کوي دا موز د خو که چېرې شیټ نمبر 2 ته راځم هر څه کېږي پر دلته به څوک کار نشي ان پروټیکټ فار ایگزامپل دا زما ډیټا ده زه یم چې دی ډیټا کې یعنی په دې شیټ کې صرف په دغه ځای کې دی ایریا کې زه غواړم چې اجازه ورکړم یو کس دلته دې کار کولی شي خو دې نه اخوا اجازه چاته ورکول نه غواړم پوه شو نو دې صورت کې وګوره هلته لیکلي لاک سیل ته چک لګېدلی که نه تاسو به څه ورته واخلئ د لاک سیل نه به چک لرې کوي ختم بیا به راشي دلته به څه ولګوي پروټیکشن به ولګوي زه هم خیر سلیکشن دې کېږي صحیح شو سلیکشن دې کېږي خو ډیټا دې څه کېږي او دې نه پس به راشي دلته به تاسو ورکې پاسورډ ورته ورکې اوس وګوره که یو کس دلته راځي نشي کولی ډیټا نشي انزر کولی نه ډیلیټ کولی شي که دلته راځي که دلته نه خو که یو کس دلته راځي نو ګوره دا ځای مې ورته څه کړی دی اویلیبل کړی پرووایډ کړی دلته ګوره راځي ډیلیشن کوي فار ایگزامپل یو نور علی که نه راوړي کولی شي که نه ځکه صرف د دې ایریا مې ورته څه ورکړی ده اجازت مې ورته ورکړی دی خو بل ایریا کې دا نه ایډیټنګ کولی شي او نه شی کولی شي انزرشن کولی شي بیت لازم پروټیکشن ختموم نو پروټیکشن به څوک ختموي هغه کس چې شادي ته پاسورډ ورکړي او هغه کس چې پاسورډ نه ورته ورکړي هغه بالکل دا نشي کولی چې دا پروټیکشن څه وکړي ختم کړي پوه دغه خبرې ګوره ارګنایز شیټ کې دا خبرې تاسو دې ځینم کولی شي لکه ګوره دې شیټ ته نوم ورکول د دې ټیپ کلر چینج کول د دې کاپي اخیستل شیټ ډیلیټول دا ټول دلته رایټ کلیک سره تاسو کولی شي انزرټ نیو شیټ معنا نوی شیټ راته راوړه دلته به کلیک وکړي اوکے به کې نوې شیټې مونږ ته راوست رایې وسو که نه دغه شیټ ډیلیټ وي دی باندې کلیک وکړي شیټې څه وکړو ډیلیټ شیټ ته نوم ورکوي رایټ کلیک وکړي رینیم دی تاسو کولی شئ شیټ سره څه وکړي یعنې نیم ورته ورکړي صحیح شو رایټ کلیک کوم شیټ ته ورته یم دا موو کوي یا کاپي کوي چېرته اینډ ټول کې آخر ته مې راوست دا شیټ مې کوم ځای کې راوستو د ټول آخر ته مې راوست ډیلیټ شیټ اینډ ډیلیټ شیټ دا شیټ باندې مې رایټ کلیک وکړو ویو کوډ د دې کوډ راته واخلئ د دې شیټ کوډ ورته چې دې کې مونږ کوم کوډ نه دی اپلای کړی نو نه رائټ یعنی موږ کوم بټن شي نه دي راوستي که نه او دلته موږ سره پروټیکټ شیټ وګوره دا اوس مې ورته وکړو پروټیکټ شیټ مانا دې شیټ ته زه غواړم چې څه ورکړم پاسورډ اوس وګوره په دې شیټ کې هم اوس دې نه پس څوک لیکل کولی شي نه غواړم چې دا بیرته ان پروټیکټ کړم نو ان پروټیکټ ورته واخله او دلته ورته څه ورکړي د دې دغه ټیپ کلر تاسو دې نه چینج کولی شي دلته ورته واله ورته ټیپ کلر د دې باید څه شوي موږ سره داسې رایټ کلیک کوم او هایډ کړه ګوره دا شیټ به تاسو ته نه ښکاري بیرته رایټ کلیک کوم ان هایډ دلته راشه اوکې کړه او دلته راشي ورته سلیکټ آل شیټ ټول شیټونه درته څه وکړه انتخاب کړه پوه شو په دې باندې ډیلیټ وایي تاسو ډیلیټ ورته والی خاص شو ګوره دا شیټ نه ډیلیټ کیږي ولې دلته موږ څه شی لګولی وو پروټیکشن لګولی وو که نه کم یو دا یو کاغه بولي دلته موږ څه شی لګولی وو پروټیکشن لګولی وو یا دلته راځم ورته یم ګوره یو یو ډیلیټ کړه یو شیټ به تاسو خامخا پرېږدي ځکه چې شیټ نه وي نو تاسو لیکل په څه کې کوئ صحیح خو تاسو نور شیټونه کولی شئ څه وکړئ ډیلیټ کړئ پوه شئ په دې باندې دا موږ سره څه شی وو دس واز سیل پوه شئ په دې کې به دا اټوسم هم درته ووایم دا نور به انشاءالله بیا بل ټایم ګورئ دې کې یو څو فنکشنې دي چې ډېرې زیاتې استعمالېږي په کوم یو کې په اټوسم کې مثال په طور تاسو دلته وګوره یو شیټ واخیستو د سیلري په نوم سره او دلته مختلف سیلریانې دلته څه وکړې نوشته کړې صحیح شو کمپیوټر ته وایم نام دا به ګوره کنټرول شي سره ګوره څه وکړم کاپي داسې مې راوست او دا مې څه وکړو بولډ راځم یو یو فنکشن دلته اپلای کوم صحیح شو
مثال په تور سو فنکشن دلته سم د ایوریج د اکاونټ مینیمم میکسیمم څه شو دلته ورته چې دا ماته سم کا دلته دا ماته کاونټ کا دلته په دې کې مینیمم راته سوري ایوریج ورته ایوریج راته وخیا دلته په دې کې مینیمم ویلیو راته وخیا او په دې کې راته سو وخیا یو رینج تاسو ته درکړ شوی ده رینج ریزم ویو زه خیر هغه پروا نه کوي دا خو سمپل لیکنه ده دلته زه راځم مثال په طور کمپیوټر ته وایم چې په دې کې ماته څه وکړه دا ټول جمع کړه ټول څه وکړه جمع نو تاسو داسې هم کولی شئ چې راشئ دلته او په دې کې په سم باندې کلیک وکړئ انټر کړئ دا یې جمع وکړه څه وکړه درته جمع اټومیټک یا داسې هم کولی شئ چې مساوي اس یو ایم سم په خپله ورته ولیکئ او دا رینج ورته په خپله انتخاب کړئ او دا به تاسو څه وکړي جمع یو خبر دلته راځم ورته دا ماته کاونټ کا څو دانې امپلایز دي ما سره یو ټیبل درکړ شوی دا سمپل فنکشن دی ښه کاونټ دا ماته وشماره ټوټل څو امپلایز دي دا کاونټ فنکشن ورته والی انټر وکړي او یوولس امپلایز دي موږ سره یا دلته خپله ورته ولیکه از اکول سی او این او یو این ټی کاونټ او شروع د دې ځینه واخله تر دې پورې دغه ماته څه وکړه کاونټ انټر کړه دا به څه وکړي تاته نه که نه دلته راغلم او ورته په دې کې ماته د دې اوسط وښي اوسط انټر کړه نو ګوره اته زره یو سلو یو اتیا د دې څه شی دی اوسط ویلو دغه شان دلته راځم ورته په دې کې میکزیمم نمبر راته وښي اول مینیمم دی که نه مینیمم راته وښي انټر مې کړه ګوره تاته په دې کې څه ښي مینیمم یعنی زر روپۍ میکزیمم راته وښي دې کې زیات چې څنګه انټر کړې ورته واخلې میکزیمم ویلیو څو ده موږ سره شل زر روپۍ دا پنځه دانې یو سو عامې فنکشن دي چې ډېرې زیاتې مونږ او تاسو څه کولی شو په ټیبلس کې د هغې استعمال پوه شو په دې باندې مطلب دا همغه یو ټیبل دی ښه خو په دې همدغه یو سیلري کې ما څه شی دا په دې باندې تاسو کنفیوز نه شي یعنې ګوره تاسو دا ټولې دلته هم اپلای کولی شي ښه دا مې دې نه څه وکړو ختم تا ته وایي چې دا سم د دې څو کېږي صحیح شو د دې ایوریج څه کېږي مینیمم فنکشن په دې کې میکزیمم فنکشن په دې کې او په دې کې ماته دا څه وکړه ټوټل یا دلته د اکاونټ په ځای ورته ولیکه چې ټوټل څومره امپلای دي سم کې ورته واخلې از اکول اس یو ایم سم دا ورته ټول څه وکړم دا هو که نه خاص به شروع کړې بیا از اکول ایوریج ده که نه ایوریج دلته لاندې لیکلي ایوریج قوس شروع شو که نه دا ورته ټول ورته دې نه دي پورې انتخاب دا اوسط ویډیو که بند هم نه کې کمپیوټر یې خپله بندوي ګوري وته زه راځم از اکول مینیمم مې ورته واخیستو که نه قوس به شروع کوئ ښه شروع مې کړو دلته راغلم دا مې ورته واخیستو ګوره قوس مې بند نه کړو انټر مې کړو ګوره خپله اټومیټیک بندیږي ښه دلته ګوره بند شوی ده که نه قوس ګوره خپله راغلی که تاسو یې بند هم نه کړئ یا ګورې یو فنکشن اټومیټیک څنګه مساوي دي ووهه که نه ایم دی وو ګوره د ایم باره کې ډېرې فنکشن دی ستا کمی په کار دی میکزیمم په کار دی په دې باندې ډبل کلیک وکړه څه وکړه ډبل یا لاندې راشه ټیپ بټن وو خپل قوس هم ورسره شروع کیږي فنکشن هم خپله څه کوي درته راوچتوي او دې جن دې پورې ورته دا ټول ورته والا دا څه دی میکزیمم او دغه شان کاونټ دی ګوره از اکول سی یو خپل کاونټ راځي درته او وه کوډ راغی بیا یو وه کاونټ راغی کنه ټیپ بټن وو کاونټ راوچت کړ قوس شروع شو او دې جن دې پورې اخر کې به تاسو ته قوس څه وکړي یوولس امپلای دی میکزیمم سیلری شل زره وړه سیلری په کې زر روپۍ ده او اوسط یې اته زره یو سلو یو اتیا او ټوټل سو روپۍ راغلي موږ سره نوي زر روپۍ پوه شئ په دې باندې بس دا فیل او کلیر به انشاءالله ستا کرکټ دا د هغه چی کنه بالر خپل بالر جسمي صابونه رنځونه حسابېږي که نه کم رنځونه چې ورکړي بیټسمین خپل اورونه خپله بدلېږي یا بدلېږي بالر سپیډ دا په کم دام دی برابرېږي نه دا کرکټ ته هغه سرور روم کتلی دی کله چې کرکټ هغه کوي کرکټ دوه سوه کمپیوټر یې هغه ایښي ښه یو کمپیوټر سیر وایډ شماري بل کمپیوټر سیر رنځونه شماري بل کمپیوټر سیر اورونه شماري بل هغه بیا ټول مجموعه راغیستي بیا یو کمپیوټر ته ورکړي سکرین ته ورکړي داسې نه وي چې او دلته هم ته جوړولی شي جوړولی شو خو دا یو کس کار نه دی ښه چې دا هم رنځونه وشماري هم د هم اورونه وشماري هم چکی وشماري هم هغه ورته دا غلطه خبره ده تاسو د سرورونو چک کړئ انټرنیټ باندې سرچ وکړئ چې کرکټ کې کوم اقتصاد دومره یو غټ روم یو دی کې دومره کمپیوټر یې چې هر کمپیوټر یو وظیفه یعنی هغه ته یو فنکشن ورته ورکړي بیا هغه ټول مرچ کړي وي او تاسو یې په یو سکرین باندې پوه شئ په دې باندې خو چارټ ستاسو پاتې چارټ کې بیا تاسو کولی شئ هغه چارټونه جوړ کړئ هغه کیسه شو دې کې هم جوړیږي خو ډېر په مشکله سره جوړیږي او بیا تاسو ډېر وخت نیسي په دې